ما پتریخ خزان کې د بهار نامه اغستې ده ما د رقیب مخې ته د یار نامه اغستې ده تا که په خبرونو کې په ما تور لګولی دی ما دې هم غزل کې ښه په جار نامه اغستې ده کړو به په شریکه د تورمخو سره جنګ جنۍ زه به دې پښتین یم او ته مې ماهي رنګ جنۍ. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، واجدلی یم. ګرانو کتونکو دا ویډیو را سره وګورئ، خپله قیمتي رایه ماته په کمنټس کې ضرور راکړئ. دې شاعر ورور صحت کړی دی، دا شعرونه واورئ، هغې نه پس بیا یو څو خبرې کوو. تا که د منظور پښتین عظمت ته سپک کتلی دي موږ د هم په ډاګه ستا د پلار نامه اغستې ده. کړو به په شریکه د تورمخو سره جنګ جنۍ زه به دې پښتین یم او ته مې ماهي رنګ جنۍ. د ارمان صاحب مننه کوم، شعرونه یې راوستمه په خدای راته لاس ومیخی دی. څه شعرونه واورئ چې بس خو صبر دی په صبر کې روان دی ژوند د قام مې ډېر په جبر کې روان دی او دې سړي خو دا ټوپک داسې نیولی ته به وایې په سرینګر کې روان دی. څو شعرونه نور بیا به کړې زمونږ د مینو زړونه ړنګ جنۍ بیا به کړې زمونږ د مینو زړونه ړنګ جنۍ وړې په سپینه غاړه تور دانه وانه لونګ جنۍ بیا دې په ورغوي کې ګل جوړ دی د اترنګ جنۍ بیا دې ځي د سترګو نه په ساسکو بنګ جنۍ. شاګر صاحب شعر تاسو ته ډالی دی چې کړو به په شریکه د تورمخو سره جنګ جنۍ کړو به په شریکه د تورمخو سره جنګ جنۍ زه به دې پښتین یم او ته مې ماهي رنګ جنۍ. کړو به په شریکه د تورمخو سره جنګ جنۍ زه به دې پښتین یم او ته مې ماهي رنګ جنۍ بیا چې انقلاب کې را سره وي څنګ په څنګ جنۍ غواړم شاهده د پښتو د پته او ننګ جنۍ. ما پتریخ خزان کې د بهار نامه اغستې ده ما د رقیب مخې ته د یار نامه اغستې ده تا که په خبرونو کې په ما تور لګولی دی ما دې هم غزل کې ښه په جار نامه اغستې ده تا که په خبرونو کې په ما تور لګولی دی ما دې هم غزل کې ښه په جار نامه اغستې ده تا که د منظور پښتین عظمت ته سپک کتلی دي موږ د هم په ډاګه ستا د پلار نامه اغستې ده. یو نظم در سره شریکومه په دې سپېڅلې مقدسه خاوره ننګ پکار دی په دې سپېڅلې مقدسه خاوره ننګ پکار دی د رنجیت سنګ د اولادونو سره جنګ پکار دی مونږ به تر کومې په پتلون او په لنګ ژوند تېروو دا به تر څو د غلامانو په رنګ ژوند تېروو چې په قام ننګو کې زلمي غواړم ځوانان غواړمه هر یو زلمی د دغه خاورې منظور خان غواړمه چې اپریدیان د خړ خیبره او ورکزي راټول کي چې له پشین کوټې چمنه اچکزي راټول کي چې بنوسي مروت شینواري احمدزي راټول کي له چارسدې نه چې تر سواته یوسفزي راټول کي چې بنوسي مروت شینواري او زازي راټول کي له چارسدې نه چې تر سواته یوسفزي راټول کي د ملکڼ نه چې تر دیره پورې ځان ورسئ د باجوړ نه تر کشمیره پورې ځان ورسئ د تورخم بند دروازه چې په تورخم پرې نه دي زما راتلونکي مستقبل له چې څه غم پرې نه دي داسې قامپاله ملتپاله ایماندار غواړمه خپلې بې څوکه قافلې له څوک سالار غواړمه شاهد دعا کوم میرویس غواړم ابدال غواړمه د قام زلمو کې یو ځل بیا عمري خیال غواړمه. اخرني څو شعرونه چې د دې ځای که راغلی له ښاره خوشبویانې درنه ځي په ټوله لاره ټول ښایسته درنه چاپېر وي قسمتداره په تا حد دی د لونګو دوکانداره ټول ښایسته درنه چاپېر وي قسمتداره په تا حد دی د لونګو دوکانداره سور دې اخلمه د سترګو له خماره زه راتېر یمه د بنګ او له کوکناره خوند دې اخلم له خبرو له ګفتاره په مزه غږېږه مزیداره ویل غواړمه خو څه وکم سرکاره خوله تړلې ګرځومه ستا له ډاره ویل غواړمه خو څه وکم سرکاره خوله تړلې ګرځومه ستا له ډاره یو وجود له پېښور تر ننګرهاره تا په منځ دم لا وهلې کنډتاره یو وجود له پېښور تر ننګرهاره تا په منځ دم لا وهلې کنډتاره وې شاهده دغه لاره ځي تر داره ما وې او کنه درجار دې شمه یاره ما وې او کنه درجار دې شمه یاره. ډېر زبردست شاهد وروره، ډېر زبردست ماشاءالله. شاهد وروره حد دې کړی دی. ملګرو دا ویډیو تاسو وکړه، خپله قیمتي رایه ماته په کمنټس کې ضرور راکړئ. انشاءالله تر بلې ویډیو پورې زه واجد علي تاسو نه اجازت غواړم. د لوی الله په امان خوشحاله اوسئ جي.